دلوی رب نامون سلامونه ورکلی نن بل سره خپلې نظم شریکوم چې عنوان دی مریض اوس مریض یم ناتوان یم په ژوندون تیر پخیمان یم که کارونه د ثواب وې ښه حاصل به یې جواب وې روح او نفس به مطمئن وې که په یو الله مین وې ښه خوشحال به له دنیا تلې په رضا که د الله تلې په بستر به پروت خوشحال وې مطمئن به په تیر حال وې نه به ویره نه به ډار وې مایوسۍ به نه ګزار وې نه له مرګه به نفرت وې څومره پروت به په راحت وې ارماني چې د تیر حال یم پخیمانه په بد حال یم ارماني چې د تیر حال یم پخیمانه په بد حال یم تش لاسونه چې روان یم ورخطا یم په سوران یم په آینه کې څنګه ښکارېږم له خپل ځانه اوس ډارېږم یوه بلا توره ښکاره شي په کتو کې په غوسه شي په لاسونو کې اور وي مخې تور لکه د سکور وي چې د تبر پرې ګزار کړم لکه سیند په لاس ایسار کړم کار څو کړم وارونه اوس بې وخته دي زورونه نه پرې خوږه دا بلا شي زړه مایوسه په ژړا شي را روانه سا مې اخلي ویره ډار مې بدن واخلي خپل الله ته په زارو شم په دعا کې په سلګو شم په ګناه خپل پخیمان شم د تیر ژوند بیا په ارمان شم د خوندونو لوی دریاب کې وخو تیر لهو لباب کې کړی ظلم مې په ځانو چې ملګری مې شیطانو بلا وګوره قرآن ته لوی د دغه کتاب شان ته په کتو ترې جوړ انسان شي ښکلی یو دم دا زمان شي بیا زما لوري ته راشي ښه په مینه په مسکا شي پوی که چا ځان په قرآن کړو که عمل پرې کوم انسان کړو پوی که چا ځان په قرآن کړو که عمل پرې کوم انسان کړو هر مشکل به یې آسان شي هر مشکل به یې آسان شي د قرآن په لار روان شي ثواب پاتې که وخت تیر شي ثواب پاتې که وخت تیر شي ګناه پاتې خوندې هیر شي دا دنیا د امتحان ده چې بدي کړې په تاوان ده هر سا کخ لره مرګی دی پس له مرګه بیا ژوندی دی په مرګي به مرګی راشي زندګي به په خندا شي نه به جنګ نه به جدل وي نه به مړینه نه اجل وي ټول به مینه محبت وي نه به زړونو کې نفرت وي ټول به مینه محبت وي نه به زړونو کې نفرت وي نه به ولږه وینه تنده نه روزۍ پسې به منډه نه ارمان به د تیر حال وي هر سړی به خو خوشحال وي څوک چې هره تمنا کړي ورپوره به یې الله کړي تل تر تله به ځواني وي نه مرض نه به سستي وي نه به غم نه به ژړا وي ښه د ښکلو به خندا وي په هر لور به وي ګلونه په هوا کې سرودونه د مرغو خواږه غږونه د مستۍ ډک شمالونه ښه کارونه په دنیا کړه ښه کارونه په دنیا کړه د جنت دغه سودا کړه که د الله کړي بندګي به ورا کامیاب د زندګي که د الله کړي بندګي به ورا کامیاب د زندګي تر بله ویدو پورې مې په لویه لاس پارم خوشحاله ارام او سوکاله ژوند ولرئ.